نگرانی ها در مورد افزایش نقض حقوق بشر در کشور، نهادهای حقوق بشری در افغانستان از افزایش نقض حقوق بشر در کشور ابراز نگرانی می کنند. شکنجه زندانیان، عدم رعایت قانون از طرف طرفهای جنگ در کشور، خشونت در برابر زنان و ده ها مورد دیگری است که بحث نقض حقوق بشر را در نواخر در کشور افزایش داده. به برنامه خط کابل خوش آمدید. من امین بابک هستم و مهمانم آقای لالگل لال، رئیس سازمان حقوق بشر افغانستان و همچنان آقای زیای نگبین، استاد پانتون، تا دقایق بعد با ما خواهد پیوست. بسیار خوش آمدید آقای لال. آقای لال، دلیلی که بیشتر در این اواخر گراف نقض حقوق بشر افزایش یافته و تا حد به تفاوتی هم در قبالش دیده میشه، فکر میگین در چی است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. در طولن لمره خپل سلامونه نگی هیلی تاسو تا درنو لیدون کو توڑا نکوم. زه فکر کوم چې لاملونه او دلیلونه ډیر زیات واضح دي. هغه دا دی چې تاسو وګورئ، په داسې یو جنګ ځپلي ملک چې هغه د څلورو لسیزو نه رادې خواته پورې جنګونه روان دي، او په موجوده وخت کې اته څلوېښت ملکونه جمع د افغانستان حکومت جمع د دې سره د لسو نه تر پنځلسو پورې جنګي ډلې او د منطقې او د سیمې استخبارات چې کوم په افغانستان کې ښکیل دي، او دا جګړه ورځ تر بلې د پراخېدو په حال کې ده. نو طبیعي ده چې په داسې جنګونو کې بشر نه یوازې بشري حقونه نقض کیږي او سرغړونې تېره کیږي، بلکې په داسې هیواد کې عادي جرمونه چې کوم دي په هغې کې هم اضافهوالی راځي، او همچنان نه یوازې عادي جرمونه او بشري سرغړونې دي، بلکې دلته په هیواد کې جنګي جنایات او د بشر ضد کړنې هم روانې دي. او واقعا چې د تیرو کلونو په پرتله باندې د 2014 کال نه تر اوسه پورې ورځ تر بلې زموږ دغه اندېښنې په زیاتېدو دي. بلند رفتن ګراف نقض حقوق بشر در کشور فقط افزایش جنگ و قوت دشمن میدونی؟ بالکل، په هغه مناطقو کې چې هلته جګړه روانه ده، هلته تاسو ګورئ چې د ملکي تلفاتو کچه ورځ تر بلې زیاتېږي. موږ ولیدل چې په دغه 2015 کال کې د دې هغه کچه یا ګراف چې هغه ډېر لوړ تللی دی، او د بلې خوا نه موږ ګورو چې دننه دا د حکومت د کنټرول لاندې سیمو کې چې هغه ځای کې د حکومت واکمني ده، هلته موږ ګورو چې په حکومت کې لا اوس هم هغه خلک شتون لري چې هغوی د بشري حقونو په سرغړونو باندې تورن دي. نو کله چې دغسې یو حکومت او دغسې وضعیت جنګي یا یو بحراني وضعیت په هیواد کې، نو هلته طبیعي ده چې هم به جرمونه کیږي، هم به بشري سرغړونې وي، او هم به جنګي جنایات وي. نو منګه د دغه سه وضعیت نه رنځړو، او دغه اندېښنې چې منګه دي دا ورځ تر بلې زیاتېږي. نو د دې لپاره باید په ګډه باندې هم ولس، هم حکومت، او هم نړیواله ټولنه چې دلته راغلې ده او په افغانستان کې په جنګ کې ښکېل ده، باید د دې لپاره کار وکړو. که موږ د بشري حقونو هغه غټو سرغړونو ته یا جنګي جرمونو ته لاړ شو، نو موږ به وګورو چې تاسو به لیدلي وي چې په شینوارو کې داعش ملکي خلک، ولسي خلک په بمونو باندې واولزول، چې دا یو د بشري حقونو نه، بلکې دا د جنګي جنایتونو او د بشر ضد کړنې نه یو لوی مثال دی. د دې په څنګ کې موږ ولیدل چې په زابل کې د ښځو او ماشومانو نه سرونه غوڅ شول، او همدغسې موږ ولیدل چې د پرخندې قضیه چې په کابل کې یو ډېره احساساتي قضیه وه، او دا یو بد جنایاتو چې ترسره شو. د دې په خوا کې په کندوز کې چې دغه د طالبانو چې کندوز ونیولو، په دغه جګړه کې څومره ملکي خلک مړه شول. حتی از طرف مقامات دولتي صورت گرفت. امروز رئیس جمهور هم گفت که محکمه صحرایی قابل قبول نیست حکومت. همدی تر اعظم همدغسې د کندوز کې تاسو وکتل چې د ټولو ښکېلو خواوونه بشري ضد کړنې هم وشولې، جنګي جنایت هم وشول، او بشري نقصونه هم وشول. د دې سره په خوا کې په بادغیس او په غور کې هغه صحرایي محکمې چې موږ ټول ولس د دې شاهد وو، هلته هم دغسې پیښې وشولې. په میدان وردګو کې وروستۍ پیښه چې وشوه، کله چې د ملي اردو کوم کنډک په مسجد باندې فایر کوي او هلته ماشومان هلته شهیدان کیږي، دا پیښه د وروستۍ پیښه ده. او همدغسې په جنګونو کې هغه نه قانونه وژنې چې هغه په یو کتاب باندې، په یو قانون باندې نه دي روا، موږ ګورو چې هره ورځ د ورځې معمول ګرځېدلی دی. یک بحث دیگه هم اینجا مطرح میشه، بحث شکنجه زندانیان و بحث افزایش خشونت علیه زنان که بیشتر برمیگرده به کار خانگی ما، نه دشمن افغانستان. فکر میکنید چرا دیگه به خطوط آمدیم؟
په دې کې شک نشته دی چې کومنګه یو مقایسه وکړو د درېمې نړۍ د هیوادونو په پرتله باندې چې افغانستان هم د درېمې نړۍ هیواد دی موږ سره په خوا کې پاکستان ایران یا دا نور ملکونه چې راسره دي په دغه ټولو ملکونو کې د زندانیانو وضعیت وخیم دی او د اندېښنې وړ دی همدغسې په افغانستان کې هم چې لا د افغانستان امنیتي حالات د قانون حاکمیت او د بشري حقونو نقص په خوا کې د بندیانو حقونه هم تر پښو لاندې کیږي په دې کې شک نشته دی چې د بندیانو هغسې چې د قانون تقاضا ده هغسې چې د هغوی د بشري حقونو تقاضا ده په هغه شکل باندې د دې سره برخورد نه دی شوی موږ د دې خبرې تایید کوو او د دې نه انکار حکومت هم نشي کولی ځکه تاسو ولیدل چې د ملګرو ملتونو راپورونه وخت په وخت باندې چې د بندیانو د وضعیت په اړوند باندې نشر شوي دي یا نشر کیږي په هغې کې همیشه د بندیانو وضعیت وخیم خود ما پرسیدم که دشمن که بیشتر نقض حقوق بشری میکنه معلوم دار است که در جبهه جنگ قرار داره و وظیفهشون نقض حقوق بشر است اما این طرف که در اغلب موارد دولت افغانستان هم متهم بر نقض حقوق بشری میشه فکر میکنید که عامل چی است منگا هم یو گله چه د اغینه ډیره نه لرو ځکه متفرق جنگی گروپونه دي او اغی باندې دونه ملامتیا هم نه ده کی په هغه طرف کې چې الته یو مکانیزم موجوده یو نظام موجوده یو حکومت موجوده چې الته بشری سرغړونه رامنځته کیږي دا واقعا د اندېښنې وړ خبره ده تاسو وکتل چې په د زندانیانو په اړوند باندې مشخص د تیر په 2014 کال کې کله چې د ملګرو ملتونو راپور نشر شولو د هغه وخت ولسمشر یو پلاوی وټاکلو کله چې هغې څېړنې وکړې هغه هم درستې راووتلې چې د بندیانو سره ښه وضعیت نه دی شوی هغې دپاره هغې وړاندیزونه وکړل د هغې په رڼا کې پخواني ولسمشر یو فرمان صادر کړ چې د بندیانو ټول حقونه چې هغې قانوني حقونه بشري حقونه دي هغې نه به برخورداره کیږي او په جدي توګه باندې د درې ګونو ارګانونو د امنیتي ارګانونو د عدلي او قضایي ارګانونو نه دې غوښتنه وکړله چې دغه د بندیانو حقونه چې دا مراد شي هغه متاسفانه فرمان تر اوسه پورې په الماری کې پروت دی هغه د پلي کېدو حالت نه دی تللی هغه وړاندیزونه چې د دولتي کمیسیون د خوانه چې د څېړنو دپاره ټاکل شوی وو د هغې د خوانه چې شوي وو هغه ډېر ښه وړاندیزونه وو موږ د هغې هرکلی وکړو خو متاسفانه دلته هر څه یوازې د کاغذ پر مخ باندې نظارت شما به عنوان یک نهاد حقوق بشری از وضعیت رعایت حقوق بشر در درون ساختار نظام افغانستان بلکل دلتا په دې کې شک نشته چې زمونږ اندېښنه او زمونږ نگرانی چې ده هغه شتون لري او وخت باندې د میډیا د لارې د خپلو راپورونو د لارې دغه اندېښنه در کدام بخش شما بیشتر نگران هستین از نقش خوب په ټولو ساحو کې مونږ ګورو تاسو دغه خلک ګوره چې په یو هیواد کې عدالت د ملا د تیر حیثیت لري کله چې خلکو ته عدالت ونه رسېږي دغه ورځ په ورځ باندې چې بدامني زیاتېږي یا د خلکو او د حکومت ترمنځ چې کوم فاصلې پیدا کیږي د دې یوازنی علت دا چې هلته قانون پلي کیږي نه عدالت خلکو ته نه رسېږي نو د حکومت او د خلکو ترمنځ فاصلې زیاتېږي په خپله باندې تاسو ګورئ چې دغه لوړ پولې د ملي وحدت حکومت دغه دوه چارواکي چې هغه هم په دې باندې اعتراف کوي چې هغه څه چې موږ غوښتل ویکو هغې کې هغه هم ونه کړی شول هغه موږ د خلکو بشري حقونه تامین نه کړی شول نو هغې هم دې باندې اعتراف کوي دا هیواد زمونږ وینا نه ده او زمونږ نیوکه نه ده بلکې دوی ته پکار دي چې د قانون په حاکمیت کې د قانون په پلي کولو کې په ټولو خلکو باندې یو شان دا یو حتمی خبره ده داسې نه یي تاسو وکتل ګوره دلته څو مسایل عمده راپورته شول هغه څوک چې زورواکي دي په هغې باندې قانون نه پلي کیږي هغه څوک چې غریب دی په هغې باندې قانون پلي کیږي د مثال په توګه اما این وظیفه شماست که باید وظیفه نهادهای مانند نهادهای شماست که باید فشار وارد بکنه ګوره موږ د دې دپاره فشار وارد کړی غږم پورته کړی دا چې کوم حده پورې اورېدل شوی دا د هغې خبره د هغې پورې اړه لري دا د زیرک خارګوټي خبره ده تاسو وکتل چې په هغې کې محمدي یو غریب سړی و یو بیچاره سړی و سزا هغه ته ورسېدله کوم خلک چې زورواکي وو او په دغه مسله کې ښکېل وو هغه د ولسمشر په خوا کې ناست دي همدغسې د هرات په میدان وایي کې قمندان د میدان وایي په تعلق د وظیفه باندې راغی او هغه نور مسؤول کسان چې هلته وو په تعلق د وظیفه باندې راغله خو ولې په هغه قضیه کې چې څوک ښکېل وو هغه زورواکي وو هغه د ولسمشر په خوا کې ناست دي کله چې قانون ولسمشر په ځان باندې پلی نه کړي د ولسمشر په خوا کې چې کوم کسان د هغې په ځان باندې پلینې کي اوبه چې د پاسه نه مرداري را روانې تر ښکته پورې مرداري ځي که اوبه د پاسه نه سپا شوي تر ښکته پورې سپا اوبه ځي نو دلته قانون یو شان یا یکسان په ټولو خلکو باندې نه پلی کیږي متاسفانه په هغه چا باندې پلی کیږي چې هغه غریب وي او وس ونه لري نو موږ د حکومت نه جدي غوښتنه دا ده چې باید د قانون په پلی کېدو کې هیڅ قسم ته تعویض فکر میکنید ما اینجا نهادهای به نام کمیسیون حقوق بشر داریم نهادهای جامعه مدنی داریم و برخی از این جوهای هم داریم که
کار میکنن در بخش نظارت از وضعیت حقوق بشر. دلیلی که بیشتر نمیتونه بالای حکومت فشار وارد بکنه در برخی از موارد خیلی عمده که نقض حقوق بشری صورت میگیره، مثلا گزارش های بین المللی و نهادهای بین المللی نشان میده که کلانترین نقض حقوق بشر در برخورد با زندانیان و عدم تطبیق قانون در کشور صورت میگیره. دلیلی که این نهادها نمیتونه فشار وارد بکنه و نقششون موثر باشه چی بوده؟ د مدنی ټولنو نهادونو وخت په وخت باندې دغه فشار وارد کړی دی. د مدنی ټولنو نهادونو سره قوای ضابطه نشته، قوای قضایه نشته چې څوک یې ونیسي یا په هغې باندې حکم وکړي. د دې اواز اوچتول دي، دا خواهي ده او دا مدني ټولنو نهادونو دا کار کړی دی. دلته یو ډېر چې یو بد تاثر موجود دی، د مدني ټولنو نهادونو ته خلک یو بل قسم ته فکر کوي، هغوی فکر کوي چې دا د غرب یو پدیده ده، بلکې د غرب پدیده نه ده. هر هغه څوک د ټولنې هر غړی د مدني ټولنې غړی دی، د هر شخص د مدني ټولنې غړی دی. هر هغه څوک چې د حق دپاره اواز اوچت کوي، د مظلوم دپاره اواز اوچت کوي، دغه ټول په مدنیت کې راځي، دغه ټول د مدني ټولنې یو خوځښت کې راځي. دلته یوازې باید هغه نهادونه ملامت نه کړی شو چې کوم هغوی فزیکي حضور لري، هغوی هم د دې دپاره کړی انفرادي شکل باندې موازونه اوچت شوي دي. متاسفانه چې یو شی موږ ډېر کمزوری لرو، موږ تروسه پورې اپوزیسیون نه لرو. چې په یو ملک کې اپوزیسیون شتون ونه لري، نو هلته د اپوزیسیون دنده دا ده چې حکومت کړنې وڅاري او د حکومت په کړنو باندې نیوکې وکړي او هغې ته طرحې سالمې طرحې پیشنهاد کړي. متاسفانه موږ دا کار دا نه لرو. د بلې خوانه موږ سیاسي احزاب، هغسې سیاسي احزاب چې هغه د وخت تقاضا ده او زموږ د خلکو غوښتنه ده، هیله ده، هغسې سیاسي احزاب هم نه لرو چې د دې دپاره اواز پورته کړي. دلته یوازې مدني ټولنې شتون لري. مدني ټولنې په یوازې سر باندې دغه ټول کارونه په مخ باندې نشي بیولی. د دې تر څنګ د مدني ټولنو نور ډېر پراخ کارونه دي چې د ملک په رغونه کې، د خلکو په آګاهۍ کې، په نورو مسایلو کې. دغه ټول هغه څه دي چې مدني ټولنې نهادونه نن د عام د اپوزیسیون کردار ادا کوي، عام د سیاسي احزابو کردار ادا کوي. متاسفانه که موږ قوي سیاسي احزاب درلودلی، که موږ ښه قوي اپوزیسیون درلودلی، نو د حکومت دغه غیر قانوني کړنې چې په دغه تیر وختونو کې تر اوسه پورې کړي دي، دا به یو هم نه وکړي. دې ته به د پای ټکی. آقای لال، فکر میکنید که نقش دشمن در این سال در افزایش حقوق بشر خیلی پررنگ بوده و یا هم نقش دولت با در نظر داشت قضیه که در ننگرهار صورت گرفت، در بخش سربریدن برخی از افراد داعش و مجموعه گزارش هایی که از شکنجه ها در زندان های افغانستان و عدم تطبیق قانون در نهادهای دولتی و در سراسر افغانستان؟ گره یا خو عادی جرمونه دی؟ چې دا د ورځې معمول دی، دا په ټول هیوادونو کې دا جرمونه کیږي، او یا د بشر نقص دی یا د بشر سرغړونې دي بشري حقونو نه، دا هم کیږي. خو ولې یو شی چې هغه ته موږ جنګي جنایات یا د بشر ضد کړنې ویو، دا په جنګونو کې رامنځته کیږي. هغه نړیوال قوانین، هغه نړیوال بشرپالنې قوانین چې په هر وخت کې په جنگ کې هغه نقش شي، هغې ته موږ د جنګي جنایات او د بشر ضد کړنې وایو. بلکې موږ ګورو په دغه ملک کې چې همدغسې په دې جنګونو کې ناقانونه وژنې چې مخکې ما ورته اشاره وکړله، هغه په همدې معنا ده چې په جنګونو کې هغه نړیوال قوانین نه مراد کیږي، اسلامي قوانین نه مراد کیږي، خپله د افغانستان قوانین نه مراد کیږي. په دې کې هم زموږ د حکومت تنبلي ده، په دې کې هم هغه زورواکي چې هغې دغسې کړنې کوي، او هغه مخالف طرفونه چې هغه خو بالکل په یو قانون د دنیا باندې هغې برابر نه دي، او هغې چې څه غواړي هغه کوي. نو دلته حکومت کمزورتیا ده، د قانون نه حاکمیت دی، او د دې په څنګ کې هغه نړیواله ټولنه چې هغې مسؤلیت لري، هغه ملګري ملتونه دي. ملګري ملتونه هم د تنبلۍ نه کار اخلي. تر اوسه پورې په افغانستان کې څنګه چې لازم و ملګرو ملتونو ته کوم کردار ادا کړی وی، متاسفانه هغه کردار نه دی. فکر میکنید که برخی از نهادهای بین المللی و جامعه بین المللی هم واقعا نقش امو یک نیت خیلی جدی به خاطر جلوگیری از نقض حقوق بشر در افغانستان داشته باشند تولی با در نظر داشت مجموعی حرکت هایی که اینها انجام میتن؟ حقا سی سنگ چه از منگ دی ولس هیلی وی، از منگ دی خلق و امیدونه و حقا سی نریوال طولنی بلملی طولنی دا کار و نکره شلو. ځکه افغانستان د ملګرو ملتونو د منشور یو غړی هیواد دی، یعنی د دغې بین المللي ټولنې یوه برخه ده. د بین المللي ټولنې دا مسؤلیت جوړیږي چې په افغانستان کې دا کوم ناروان روانه ده، د دې د جلو دپاره، د دې د مخنیوي دپاره دوی هر لار استعمالولی شي، او یوازې بین المللي ټولنه کولی شي چې دلته دا هر څه په ټپه باندې ودروي، په افغانستان کې هم صلح راولي، هم بشري حقونه تامین کړي. تاسو وګورئ چې دغه پنځه
لس جنگی گروپونه چې هغه د نورو ملکونو دي د افغانستان نه دي. یو طالبان موږ د افغانستان لرو، هغه جنگی گروپونه چې هغه په یو نوم په بل نوم باندې د افغانستان ته راغلي، دا په کومو لارو باندې راغلي؟ آیا دا په پاوا باندې راکوشو د مرغیو په شان باندې، د مرغانو په شان باندې دلته کوشول؟ خدا یو لاره عبور کوي، دا په یو تیاره کې راځي، دا یو سرحد عبور کوي. آیا دا بین المللي ټولنه دا مسؤلیت نه لري؟ اول دا موږ ګورو چې دا ازبک اسلام پالی په نوم باندې چې دلته په دې هېواد کې ناروا کړنې هغوی ترسره کوي، په شمال کې، په نورو ولایتونو کې. دا نشي کولی د افغانستان حکومت یا د ملګري ملتونو نشي کولی چې ازبکستان باندې فشار راولي چې دا ستا خلک د خپل ملک نه ځي او دا سرحد عبور کوي، ته ولې د دې مخنیوی نشي کولی؟ د افغانستان حکومت تر اوسه پورې هغه ثبوتونه یا هغه څه چې لري اول خو یې لري نه، که بیا لري هغه ولې د ملګرو ملتونو د لارې په دغه خپل همسایه هېوادونو باندې چې دوی راځي زموږ ملک غیر قانوني او بیا دلته د جنګي جنایاتو مرتکب کیږي، د بشري سرغړونو مرتکب کیږي او نور چې جنایت زموږ ملک راورانوي، ولې زموږ حکومت دونه خارجي پالیسي دونه کمزوري؟ یعنی مجموعه ضعف‌های داخلی ما و عدم نیت مشخص خارجی ها در بخش جلوگیری از نقض حقوق بشر در کشور بیشتر بحران افزای شده به نظر شما؟ بالکل، پدې کې هیڅ شک نشته. ده یو بل مهم ټکی چې ده دلته په حکومت کې ځنې کړی دي چې هغه همدغه ملکونو ته کار کوي، هغه همدغه سي وضعیت په دې ملک رامنځته کوي، همدغه سي ورور وژنه رامنځته کوي، افغان وژنه رامنځته کوي، مسلمان وژنه رامنځته کوي. دغه سي کړی چې تر هغه وخت پورې په دې حکومت کې او حکومت دغه کړیو نظارت نه یې کړی او هغه نیولې نه یې او هغه د قانون پنجو ته نه یې سپارلې او د هغې نه دا پوښتنه ونه شي چې آیا ته دا سر به خوده ملیشې جوړوي؟ دا د سر به خوده زه 15 کسان ته چې زه د ټول نه به البته ښه معاش لرم، د 15 کسانو ته ډوډۍ نشم ورکولی، هغه 500 کسان مصالح کوي، هغې ته ډوډۍ ورکوي، هغې ته لوجستیکي مواد ورکوي، هغې ته جنګي ابزار برابروي، دا د کوم ځای نه کیږي؟ حکومت ولې دونه سترګې پټې کړي دي؟ آیا زموږ سترګې خو پټې نه دي چې حکومت موږ ته په سترګو کې یا خاورې اچوي یا مرچک راته په سترګو کې اچوي؟ موږ دا ولس دا ټول هر څه په دې سترګو باندې وینو. ګوره، که پرونۍ ملیشو مخنیوی شوی وی، نن به موږ هغه نه قانونه وژنې چې دا ولس یې ودردولو او د ولس کلانترین بخش از نقص حقوق بشر در این مقطع بیشتر به ضعف حکومت و عدم توجه حکومت برمیگردانه؟ بالکل. و ناشی از ملیشه سازی؟ دام د حکومت زفته، دام حکومت په خپل لاسونو باندې د ابزار برابر کړی دي او د دې نتایج یا د دې پایلې به په راتلونکي کې د دې نه نور هم ډېرې خطرناکې دي. دا کوم ستونزې چې اوس په دې هېواد کې موږ لرو، موږ به بیا یو ځل هغه نویمې لسیزې ته ځو چې په هر چوک کې او په هر کلي کې او په هرې ولسوالۍ کې ځانته حکومتونه وو. یعنی شما به عنوان یک نهاد حقوق بشری به این پیمانه نگران هستین از وضعیت موجود که شما وضعیت به وضعیت سال 90 هم پیش بینی میکنید که وضعیت به وضعیت بس خواهد؟ 100% 500% نگرانی موږ په دې اړوند باندې. یعنی چی چیز شما را از این وضعیت به او پیمانه نگران ساخته که در هر شورایی نقض حقوق بشر صورت خواهد گرفت؟ من که گورو در افغانستان مازیلا یا در افغانستان دغه تپل شوی جګړه چې ده، دغه جنگونه دا د افغانانو اراده نه ده، دا د افغانانو خوښه نه ده، دا د افغانانو په ملي منفعت هیڅ په لاس نه راځي. من خپله حکومت، خپله افغانان په هغه سي مسایلو کې، په هغه معاملو کې ښکیل یو چې دغه سي وضعیت موږ ته رامنځته کړی. دا یو نړیواله مسله ده، دا یو نړیوال سازش دی چې د افغانانو پر وړاندې شوی او د افغانانو ځمکه، د افغانان فزیکي شکل باندې د دغه اور لرګي ګرځېدلي دي. نو موږ د نړیوالې ټولنې نه مخکې موږ غږ پې کړی او بیا هم پې کوو چې نړیواله ټولنه نور باید هغه مسؤلیت چې د افغانانو پر وړاندې لري هغه باید ادا کړي. بسیار تشکر آقای لالگل لال، رئیس سازمان حقوق بشر افغانستان، از حضورتان در برنامه خط کابل امشب. همچنان آقای زیای نیکبین استاد پوانتون نیز با ما وعده کرده بود که در برنامه تشریف میاره اما تا دقایق اخیر برنامه در برنامه حضور پیدا نکرد. از توجهتان بسیار تشکر. پس از یک وقفه کوتاه یک گزارش کوتاه هم از همکارم رازقیار به توجه شما میرسد. خدا نگهدار. کمیسیون مستقل حقوق بشر از ادامه نقض حقوق بشر در کشور نگران است. شمس احمدزای رئیس دفتر صحاوی این کمیسیون که روز یک شنبه از سوی مجلس سنا استجواب شده بود در این باره گفت شکنجه زندانیان، عدم رعایت قوانین جنگ از سوی طرفهای درگیر و خشونت در برابر زنان مواردند که به گفته این کمیسیون در یک سال اخیر افزایش چشمگیری داشته است.
آمار تجاوز جنسی بر کودکان، قاچاق و بکارگیری آنان در میدانهای جنگ و نیز افزایش پدیده بچه‌بازی در این کشور دیگر مواردند که کمیسیون مستقل حقوق بشر از آن به شدت نگران است. بر اساس گزارش کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان، در حال حاضر 28,000 زندانی در زندانهای کشور به سر میبرد. کمیسیون مستقل حقوق بشر پیش از این نیز عواملی که سبب نقض حقوق بشر در کشور شده است ابراز کرده و از حکومت افغانستان خواسته تا میثاق‌های بین المللی را برای جلوگیری از نقض حقوق بشر در کشور رعایت کند. در این حال برخی از مقام‌های دولتی نیز ادامه موارد نقض حقوق بشر را میپذیرد، اما تأکید میکند که دولت همچنان متعهد به رعایت حقوق بشر است. با این همه کمیسیون مستقل حقوق بشر افزایش ناامنی‌ها و گسترش دامنه جنگ در کشور را عامل اصلی افزایش روز افزون موارد نقض حقوق بشر می‌داند و هشدار می‌دهد که اگر این موارد جدی گرفته نشود سبب بروز فاجعه در افغانستان خواهد شد.